چای، کافی، انرجی ډرینکس دا به د ماښام ټیم کې د ماسخوتنې ټیم کې نسکې هغه کسانو ته چې چاته خوب نه ورځي. جیسون ابراهیم چینل کې تاسو ته هر کلی وایو زموږ ډېر ملګرو ته خوب نه ورځي او که خوب ورشي نو بیا خوب ساتلی نشي او بیا د ټیم پوره کېدو نه مخکې راپاسي. دغې حالاتو ته ویلی شي انسومنیا. دا څنګه چې ډرایور نه وی دی خیر دې حالاتو ته انسومنیا ویلی شي. ډیفیکلټي ان فالینګ اسلیپ. تاسو به مخامخ دا چې کوم تصویر ګورئ 4 بجې دی او د سړي په مخ باندې لاس کېښی دی ګډ په ډډه اوړي راوړي خوب یې ډسټرب دی. ولې د خوب ډسټرب دی او که چیرې دا خوب ډسټرب شو نو آیا د انسان ژوند په باندې خرابېږي، د انسان ریس په باندې خرابېږي؟ یس ډیفینټلی خرابېږي. موږ پرون دا خبره ذکر کړی چې دا خوب نیچرلی دا الله تعالی انسان ته یو ریسټ بټن ورکړی دا چې ته ټوله ریز وګرځې راوګرځې نو اوس راشه په بالش د پاسه سر ولګوه کمبل کې ننوځه چې د مغزو دې اوده شي چې تا څومره هم اکټیویټیز وکړل چې د مغزو دې څومره هم اکټیویټیز وکړل د نیورونل فایرنګ چې څومره هم وشو چې د ریسټور شي اوس د سر نه به د سهار نه به بیا سټارټ واخلي د ستا د مغزه هغه شی ستا ډسټرب دی نو ستا دغه نیورونل فایرنګ مسلسل روان دی په دې کې دمه نه کیږي. چې کله دې کې دمه نه کیږي نو د انسومنیا کسان چې د سهاره راپاسي نو دی ته به څه شی وي منټل اینڈ فزیکل فیټیګ به وي دی ته دی به ستړي وي ته به که دی اوس د درنګ نه مالګه راویستله کار به یې هېڅ هم نه وي کړی خو ستړي به دی خامخا وي. بل به د دی موډ سوینګ به دی ته کیږي. موډ سوینګ خوش مزاجي به پکې نه وي معمولي خبره به دی غوسه کیږي. په دریم نمبر باندې دی په فیس باندې به فرشنس نه وي هر ټیم به یې مخ راچولی وي. او څلورم چې پکې کوم اهم پوینټ دی نو هغه دی فوکس د دی خراب وي. بیا په خبره کې به د دی توجه نه وي چې دا زه څه وایم یا د ماته دا سړی څه وایي توجه نشي ورکولی. هغه که لرنینګ وي او که عامې خبرې وي نو دغی به دا فوکس خراب وي. دا د انسومنیا کسان چې هغه خلک چې هغوی ته خوب صحیح توګه باندې نه وده کېږي. اوس دې سړي ته خوب نه ورځي نو د دې یو څو قسمونه دي. ولې انسان ته خوب نه ورځي؟ ګوره یو دی پرایمري انسومنیا. انسومنیا قسمونو کې دا راځي. په پرایمري انسومنیا کې ګوره دې سړي ته څه میډیکل مسله نشته څه طبي مسله ورته نشته دی ټیک ټاک دی لاندې خو د لایف سټایل چې کوم دی هغه ګډوډ دی نو د هغې د وجې ته خوب نه ورځي. لایف سټایل یا د ډایټ هغې کې داسې سامان دی چې هغه د خوب ډسټرب کوي نو دا راځي په پرایمري انسومنیا کې. لاندې څه طبي مسله ورته نشته خو بیا هم دته خوب نه ورځي. او بله چې کومه مسله ده هغې ته وایي سیکنډري انسومنیا. په سیکنډري انسومنیا کې به اوس دې سړي دا مسله شته میډیکل ایشو ورته شته. میډیکلی دا سړی کیدی شي چې انفټ وي څه مسله ده پکې لکه د کینسر مریضانو ته خو خوب نه ورځي ګډوډي وي یا داسې د کډني پرابلمز د ګردو مریضانو ته خوب نه ورځي یا اکثر چې کوم دا ریسټلیس لیګ سنډروم والا کسان دي RLS ورته ویلی شي د دوی خپو کې آرام نه وي د شپې کله پښې ټولوي کله غځوي کله ورته تیل ورکوي کله تړي په خپو یې درد وي ریسټلیس لیګ سنډروم نو دی اکثر د شپې ډېر زیات ډسټرب وي. نو دا مسلې دي د دې مسلو د وجې دته انسومنیا شوي ده نو دغې ته ویلی شي سیکنډري انسومنیا. ناو on the basis of duration د وخت په حساب سره که موږ وګورو نو بیا د انسومنیا دوه نور قسمونه دي. یو ته وایي اکیوټ انسومنیا. اکیوټ لږ ټایم دپاره یو څو شپو دپاره دې سړي ته خوب نه ورځي. ولې خوب نه ورځي؟ یا خو د اگزام دی امتحان یې دی پرچې ته ناست دی نو خوب یې تباه شوی دی یا ایموشنل شوی دی په مینه کې یا چا والی دی پلار په باندې کیړی دنګولي ده یا داسې چېرته کې دغه بریک اپ دغه مسلې راشي نو دغه سیزونو کې انسان ته بیا خوب نه ورځي ایموشنل شوی وي دا سړی یا چېرته کې ډراما چېرته څه حادثه وشوله که هغه سایکولوجیکل ټراما ده او که هغه منټل یا میډیکل ټراما ده یا فزیکل ټراما ده په دغه حالاتو کې انسان دغه یو څو شپې خوب نه وي کړی اکسیډنټ وغیره وکړو. دا اکیوټ انسومنیا کې راځي. موږ که وګورو نو کرونیک انسومنیا به بیا څه ته وایي چې کله په یوه هفته کې ان 1 ویک 3 شپې 3 نایټس
خوب غیب شي 3 nights په ان 1 week په یو هفته کې او دا سایکل روان وي تر 3 میاشتو دپاره نو دغې ته ویلی شي کرونیک انسومنیا. دا د دغې د وجې کېږي. دا ولې کېږي؟ انزایټي، ډپریشن اینڈ اوور تھنکنگ. اوور تھنکنگ د وجې انسان لګیا دی په سوچونو کې مبتلا دی، خوب یې غیب دی، 3 بجې شوي 4 بجې شو، په زور یې ځان وده کو یا چې داسې ګولۍ ملۍ واچوله. نو دا د دې په قسمونو کې راځي. ورځو په وجوهاتو باندې چې انسان ته خوب ولې نه ورځي. ګوره یو خو د فیملی د وجه کېدلی شي یا جنټیکلی دا کیس راتللی شي. په خاندان کې هم دا مسله راتللی شي جست بیکاز آف د جینز. زموږ په جسم کې د خوب دپاره او د راویښېدو دپاره دلته ګړۍ لګېدلې ده، دلته کې جینز پراته دي، پروټینز دي. لکه زه به ووایم چې یو جین دی، د هغې نوم دی B-mal1. دا اوس یو جین دی. زه به ووایم کلوک جین بل جین دی. زه به ووایم کرای1 and 2 د 2 نور جینز دي. نو اوس په تا کې به B-mal1 ډیر ایکسپریس کیږي، په ما کې به کلوک ډیر ایکسپریس کیږي، په تا کې به کرای1 ډیر ایکسپریس کیږي، په ما کې به لږ ایکسپریس کیږي. نو کیدای شي چې ته ویښ خوبه وې، که هسې د لونه وخوځوم ته به ډارک راپاسې، او کیدای شي چې په ما ته بالټۍ واړی زه نه راپاسم. دا زموږ خپل جینټیک میک اپ دی. هر انسان خپل جینز دي. نو دغه وجه کېدلی شي. بل سایکولوجیکل وجه کېدلی شي انسان منټلی ډسټرب دی. دغه سټرس، انزایټي، دغه کاتې پکې راتللی شي، هغې د وجې انسان ډسټرب دی. بل لایف سټایل، ګوره د جاب د وجې هم موږ بې ارامه وو. لکه په هاسټلو کې ټول خلک ناست وي، څوک به سټډي کوي، څوک څه کوي، خو د شپې ډېر ناوخته وده کېږي. یا داسې د کال سنټر والا د ملګري اوس مجبوریانې دي، پیسې خو به ګټې، مزدوري خو به کوي، کور ته خو به پیسې راړې، نو هغوی ټوله شپه ډسټرب وي. هغوی مکمل هغه سلیپ او هغه ویک سایکل هغوی مکمل ختم کړی وي، ډسټرب کړی وي. نو دا لایف سټایل مسلې د هغې د وجې موږ ته انسومنیا کېدلی شي. میډیکل ایلنیسز دي، تاسو ته ما ووایي انسان ته مختلف قسم ته بیماریانې کېدلی شي، هغې د وجې دته خوب نه ورځي. بل چې کوم مین فیکټر دی هغه دا دی، تاسو ته ما دا خبرې کړي دي، لوس آف فزیکل ایکټیویټي یا لیک آف فزیکل ایکټیویټي. موږ حرکت نه کوو. کم از کم انسان ته پکار دی چې د 45 منټه ورزش کوي، تیز دی ګرځي، چې هغې ته برسک واک ویلی شي، چې دی برسک واک کوي، نه منډه او نه هسې ګرځېدل، درمیانه په دغه رفتار باندې چې دی 45 منټه پورې ګرځي. نو د ده سره د سټرس هم کمیږي او ورسره یې د انسومنیا د مسلې هم راکمیږي. بل یوه تاسو ته ما ډېره سپیشل انسومنیا لیکلي. د دې څه مطلب دی؟ په پښتنو کې ګوره یو انسومنیا یوه بله وجه دا هم کېدلی شي چې کله ستا د تربور تنخواه ستا نه غټه وي که نه، نو بیا دا ډېره غټه انسومنیا کېدلی شي انسان ته. موږ بیا په سوچ کې وو، یې نه مو ورته هسې جوش کړه چې د ده د تنخواه د ما نه ویلې غټه ده. نه دا ځکه ما لیکلي ده چې سپیشل انسومنیا ان اس. بل بلو لایټ ایکسپوژر دی. موږ چې په کمبل کې ننوځو، موبایل ځان ته ننباسو، هینډ فری پکې ویر کړو، بس دا بغام سټارټ کړي، بیا یې ودرو نه تر 2 پورې، تر 2 نیمو پورې. دغه بلو لایټ ایکسپوژر د وجې تاسو ته ما دغه خبرې کړي دي چې د سترګو نه به سیګنل ځي مزغو ته، او مزغو کې به چرته ځي، مزغو ته به ځي پینیل ګلینډ ته به سیګنل ځي. پینیل ګلینډ، او دا پینیل ګلینډ څه شی کوي؟ دا یو سیز تیاروي چې هغې ته وایي میلیټونین. دغه میلیټونین به ما اوده کوي، خو دا به هله جوړېږي چې کله تیاره وي، د مزغو نه سیګنل لاړ شي چې تیاره ده. زه خو پروت موبایل ته یم، نو لحاظه زما پینیل ګلینډ میلیټونین ودرولی وي، نه یې جوړی. چې میلیټونین نه جوړېږي، خوب به نه درځي. د دې ټولو وجوهاتو نه پس که انسان وغواړي چې یاره زه ټیسټ کول غواړم چې آیا ما ته د خوب مسایل خو نشته ده، نو دی به ځي یو لیب ته چې هغې ته ویلی شي، او دی به یو ټیسټ کوي چې هغې ته ویلی شي پولیسومنوګرافي. دا پولیسومنوګرافي کې به د ده اندازه وشي، دی به ټوله شپه په دغه لیب کې پروت وي، دته به یو بیډ اچولی وي سپرینګي، او دی به لاړ شي هغه لیب کې به سملي، په لیبارټرۍ کې به سملي، او په بلې کمرې کې به ورته کس ناست وي، هغه ته به منیټر لګېدلی وي، کمپیوټر به ورته دغسې مخې ته غټ لګېدلی وي. دا سړی به ورته سملي. دا بلکل وګوره پاکستانۍ کمبه ده د بجلۍ، ټول تارونه به دی ور ومنډي، د ده
په سر باندې به الکتروډز لګېدلي وي، څنګه الکتروډز چې په ای سی جي باندې په چسټ باندې په سینه باندې ولګوي، هغه کسې به ورته په سر هم لګېدلي وي، په مخ به هم ورته لګېدلي وي او په سینې به هم ورته لګېدلي وي. اصل د ده چې کوم دا الکتریکل امپلسز دي چې دا کوم کرنټ په انسان کې ځي راځي، دغه کرنټ ناپ کول دي، د دې معاینه کول دي بره نیورولوجیکلی د ده دا مازغه د امپلسز چک کول دي، د هغې نه به اندازه کېږي چې یاره دې سړي ته چرته کې انسومنیا شکایتونه یا نور سلیپ ډس آرډرز خو دته نشته دی. په دغه پولیسومنوګرافي کې به د ده نارکولیپسي پته هم ولګي. اکثر موږ چې ګورو دلته استاذ بورډ مخې ته ولاړي او املا یې شروع کړي وي، سبق یې شروع کړی وي. په پاکستان کې 4 صوبې دي، په انډیا کې 36 صوبې دي او شاته پکې یو ماشوم بس د پکې په ټیبل باندې ځنې کې شي لکه داسې، دې ته ویلی شي نارکولیپسي. بس ځای ته نه ګورې خو درز ورکوي اوده کېږي، نارکولیپسي. دغه اندازه پکې کېدلی شي په دې پولیسومنوګرافي کې. یا obstructive sleep apnea، خلک چې هسې لغونې سه یو 20 منټه اوده شي یا په محفل کې یا چرته کې داسې په کمره کې د 2 کسانو سره، بیا هغه سمه خرړه راولي او دا خلک ته ټول تېښتې ته راغلي چې دا څه مصیبت دی. دلته کې د بلوکیج وشي په دې ځای کې، بلوکډ ایئر وی، سایه بندوي، نو هغې د وجې دی خرړېږي، دا نارمل دی. او دا سلیپ اپنیا، obstructive sleep apnea دغسې وشي، دا بیا خرړه راولي. نو دغه ټیسټونه، دغه ډایګنوسس پکې هم کېدلی شي. بل چې د دې سره کوم پیراسومنیا چې کوم دی، انسان په خوب کې لتې وي یا راپاسي یا سکونه وي، سم رسلنګ یې شروع کړی وي یا په خوب کې ګرځي، پیراسومنیاس چې کوم دي، سلیپینګ ډس آرډرز دي، د دغې هم معاینه په دغه کې کېدلی شي. ځکه چې دا سړی به ټوله شپه د ټیسټ ته پروت وي په دغه پولیسومنوګرافي کې. اوس پته نشته چې دا ټیسټ دلته کې چرته په پاکستان کې کیږي او که نه، خو ته به لاړ شي. دې ته اصل کې سلیپ لیب ویلی شي، د اوده کېدو والا لیبارټرۍ. دې لیبونو کې موږ ټول غواړو چې اوده شو. اوس راځو هاو ټو فکس یور سلیپ، څنګه به موږ خپل خوب بهتر کوو، نیچرل طریقې باندې به څنګه ځان ته خوب راولو. نو پهله خو چې کوم دی ریسټوریشن اف سرکارډین ریدم، تاسو ته ما ویلي چې زموږ په مزغو کې بره ګړۍ لګېدلې دي، دغه ګړۍ خرابه شوې ده یا تیزه شوې ده یا سلو شوې ده. دا خپل نیچرل حالاتو ته راوستل پکار دي. او چې کله ته نیچرل حالاتو ته دغه ګړۍ راوستل غواړې، نو تا ته پکار دي چې ته وپېژنې دغه کیمیکلز، دغه کیمیکلز تا ته پېژندل پکار دي چې الله تعالی زما په جسم کې کوم کیمیکلز کیښي دي زما د آرام دپاره. نو یو کیمیکل دی چې کوم تر اوسه پورې ساینس ډیفاین کړی دی، هغې ته وایي میلټونین. دا میلټونین راوځي د پینیل ګلینډ نه. پینیل ګلینډ دا خبرې تاسو ته ما کړي دي. او دا هله راوځي چې کله په انسان باندې تیاره وي، په سترګو دی کله تیاره وي. که ته موبایل ته پروت یې نو لږ به جوړېږي، که لیپټاپ ته ناست یې لږ به جوړېږي، که لیټ دی نه وي بند لږ به جوړېږي. دغه میلټونین چې کوم دی دا جوړېږي د سیروټونین نه. نو سیروټونین په تا کې ښه پراپر پکار دی د ریزې. که چېرې دا در کې ډېر وي نو ډېر میلټونین به د شپې جوړېږي. او د سیروټونین د ښه راوتو دپاره تا ته پکار دی بیلنس ډایټ، ښه خوراک پکار دی. تا نن څه شی وخوړو ځان سره ولیکه چې ما څه شی وخوړو، دا صحت لپاره ښه و که خراب و، دغه هم د ځان سره په خپله باندې فیصله وکړه. نو هیلتي فوډ پکار دی. هغې د وجې به تا ته سیروټونین ډېر میلاویږي. چې سیروټونین ډېر میلاویږي، میلټونین به اټومیټیکلي ډېر جوړېږي او ته به په ټیم باندې اوده کېږي. بل چې کوم شی پېژندل پکار دی هغه دی ایډینوسین. په دې مې درته خبرې کړي وي. چای، کافي، انرجي ډرینکس، دا به د ماښام ټیم کې، د ماسخوتنې ټیم کې نسکې هغه کسانو ته چې چاته خوب نه ورځي، چې د چا خوب ډسټرب دی. نو دغه 3 څیزونه به خیال وساتئ. ټي یعنې چای، کافي دا خو بیخي نه، او بل انرجي ډرینکس، سټینګ، فلانکا، ډینګرا، الوکوزی، دغه څیزونه. دغه کې څه شی دي؟ کیفین دی ډېر زیات. او کیفین کوي د دې سړي سره مقابله. کیفین د چا سره مقابله کوي؟ د ایډینوسین سره مقابله کوي. ایډینوسین تا ته خوب درولي، خو چې کله د ایډینوسین په دروازو باندې کیفین ولګي نو بیا تا ته خوب نه درځي. کیفین صرف د ده په دروازو لګي خو د ده والا کار نه کوي، صرف د ده په دروازو باندې لګي. او کیفین ډېر زیات دی په دې 3 څیزونو کې. نو دې څیزونو سره به خیال وکړي
هغه خلک چې هغوی ته خوب نه ورځي. بل چې زموږ دپاره کوم نیچرل نیورو ټرانسمیټر دی هغه دی ګابا، دې ته انهیبیټري نیورو ټرانسمیټر ویلی شي. دا به هله راوځي چې کله انسان منټلی سټیبل وي، که ده کې سټرس وي، انزایټي وي، ډپریشن وي، هغه حالاتو کې د ګابا کې اونچ نیچ راځي، دا شی راځي. نو هغې د وجې هم د خوب ډسټرب وي. دا نیچرل کیمیکلز دي چې دا تا ته پېژندل پکار دي. د موبایل استعمال یا د لیپټاپ استعمال هم ستا نه خوب تښتولی شي، د کیفین استعمال در نه خوب تښتولی شي، او چې کوم ستا ډینر دی دې سره خیال کول پکار دي چې کوم خلک د شپې لیټ روټۍ خوري که نه لیټ یا د شپې خوراکونه کوي، نو د هغوی خوب تښتېدلی شي، ځکه چې د هغوی په معدې کې تیزابیت راووځي. چې ته خوراک وکړې خو تیزابیت ډېر شي که نه، دا زړه یې سیزي، موږ چې وایو دا لکه ړمې سیزي، ګرمې ګرمې اوبه راځي خولې ته. نو د هغې د وجې هم د دی خوب تښتېدلی شي. په ټیم باندې روټۍ خوړل، ارلی ډینر. خو لاست کې چې کوم اهم پوینټ دی هغه دی بس فزیکل اکټیویټي. یار زما د دې پراپرټي سره ډېره لګي، فزیکل اکټیویټي، چې انسان بس ګرځي، دی که کټ کې پروت وي، په کمبل کې پروت وي، د ده به خوب هم ډسټرب وي، د ده به موډ هم ډسټرب وي، د ده به نیورو ټرانسمیټر، د ده هرمونز، ټول نظام د ده درهم برهم دی، د ده خوراک هم درهم برهم دی، د ده خوراک ته به زړه نه کېږي، هسې به په زور خوراکونه کوي، خو ده ته به خوب نه ورځي. نو فزیکل اکټیویټي دا ډېر ضروري شی دی. 45 منټ دپاره، 50 منټ دپاره، 60 منټ دپاره ګرځېدل، که ته منډه وهې که برسک واک کوې، چې هر څنګه وي خو ده ته ګرځېدل پکار دي. نو د ده به خوب دی به چې راځي، د به خوله بکه نیولې وي 10 بجې 11 بجې لیکلي در کومه، دا به تا سرکاډین ریدم به ستا دا شی کابو کوي. نو دا ټول معلوماتو تاسو ته د انسومنیا او چې خوب به څنګه ریکور کوو. تھینک یو ویری مچ.